زمنگ مرغے چی ڈکے ڈکے راوڑی جالا اکڑی سوگ دلند خاوندے او علی حلال اکڑی سوگ دلند خاوندے او علی حلال اکڑی د افغان ویل چیر باسکټبال لوبډلې مشرې نیلوفر بیات په یو تازه مرکه کې له افغانستان څخه د امریکایي فوزیانو وتلو وروسته د رامنځته شوو حالاتو په اړه څرګندونې کړې دي. نیلوفر ویلي، کله چې طالبان کابل ته رادننه شول نو پوه شومه چې له افغانستانه باید اوزم. هغه وایي، افغانستان کې د لوبو ډېرې ویډیوګانې وې او یارېدلې چې چېرته طالبانو ته ګوتو لور نشي. که چېرته طالبان زما په اړه پوه شول نو ما به ووژني. نیلوفر افغانستان کې په ځانګړې توګه د معذورو ښځو غږ پورته کولو، زیاتوي چې په هوایي ډګر په زرګونو کسان ول چې غوښتل یې هیواد پرېږدي او خوندي پاتې شي. نیلوفر وایي، ما په ټول ژوند کې داسې حالات نه و لیدلي. نیلوفر بیاد د کابل هوایي ډګر ته ننوتو لپاره 9 ساعته سخت انتظار کړی و. شاوخوا محاصره وه او هوایی ډزې هم روانې وې او په هوایی ډګر حالات سخت خراب ول، ولې خوشبختانه نیلوفر الوت کړه او اوس سپین ته رسېدلې ده. نیلوفر ډېره وړه وه چې کور او کورنۍ په کابل کې د راکټ ښکار شوه، چې بیا یې یو ورور هم په حق ورسېده. او نیلوفر د ملا د تیر د زخم او د ملا سوځېدو په سبب یو کال په روغتون کې بستر وه. د یادونې ده چې نیلوفر بیاد د ویلچیر باسکټبال لوبو کې په غوره کارکردګۍ یو شمېر جایزې هم ګټلې دي. Monday.